السلام علیکم نړی پنځه بجو ته خر اخلاص نن منځنۍ د 1301 مریض کال د وګي وما او د اگست میاشتې 28 نیټه ده زه ذبیح الله سروریه ولسمشر کرزی امر کړی څو له هیواد څخه بهر ته د لوړ پوړو دولتي چارواکو د سفر لپاره یو نوې کړنلاره چمتو شي د دغې کړنلارې پر بنسټ له دې وروسته د کابینې غړي یوازې د ولسمشریزې ماڼۍ له اجازې وروسته له هیواد څخه بهر ته د سفر حق لري د چارو اداره وایي چې د دغه کار کړنلاره به تر راتلونکې یوې میاشتې جوړه او پلې شي ولسمشر په ښکاره د اختر په ورځو کې بهر ته د ځینو افغان چارواکو د شخصي سفرونو له امله دغه پرېکړه کړې خود چارې ادارې په وینا په دې اړه د کړنلارې تر جوړېدو دمخه به هغه فرمان پلې شي چې څو کاله وړاندې د ولسمشر له لورې د چارواکو د رسمي سفرونو په اړه خپور شوی و در سال 1385 فرمان شماره اول مقام عالی ریاست جمهوری اراکین بلندپایی دولتی را موظف می ساخت تا وقت سفرهای رسمی به بیرون از کشور اجازه رسمی از ریاست جمهوری داشته باشند در کل آنچه در شورای وزیران دیروز مطرح شد در واقع تاکید بر اجرا شدن مفاد فرمان شماره یک رئیس جمهور در سال 1385 بود د نوې کړنلارې تر جوړېدو افغان چارواکي اوس هم کولی شي له ارګ ماڼۍ څخه د اجازه لیک له ترلاسه کولو پرته یوازې په شخصي ډول سفر وکړي بعد از اجرای شدن طرزالعمل قرار است در یک ماه آینده تهیه شوه بعد از او هر مقام عالی رتبه دولت افغانستان اگر عزم سفر شخصی یا رسمی به بیرون از کشور را داره باید اجازه نامه رسمی مقام عالی ریاست جمهوری را با خود داشته باشه له دې وړاندې هم په رخصتیو کې د افغان چارواکو له سفرونو نیواکې شوې وې هغه سفرونه چې ډیری په شخصي ډول او د بوختیا لپاره ترسره کېږي او په وزارتونو کې د چارو د شاتګ یو لارې لاملونو هم ګڼل شوي تېره شپه د کندهار پر پولیس مشر د موټر بم چاودنه شوې چې په پایله کې یې 4 تنه وژل شوي او د نوموړي په ګډون 40 تنه نور ټپیان شوي دي چارواکي وایي چې د برید موخه د کندهار پولیس مشر جنرال عبدالرازق و خو په پایله کې یې نوموړی برسیرن ټپي شوی دی چاودنه څه باندې 12 بجې د کندهار ښار د لسمي امنیتي وزیر ته نږدې د کندهار پر امنیه کومندان جنرال عبدالرازق د سپرلي پر موټر هغه وخت وسپکله چې دی په سیمه کې پر ګزمه بوخت و د کندهار د والي ویان جاوید فیصل وایي چې چاودنه موټر بم ده چې په چاودنه کې د کومندان عبدالرازق په ګډون 12 تنه ملکي کسان ټپیان سوي او 2 نور ملکي کسان وژل سوي دي د فیصل په خبره چې د امنیه کومندان جنرال عبدالرازق زخمونه سختېږي او د دربین لپاره روغتون ته وړل سوي دي فیصل وایي په وژل سوو او ټپي سوو کسانو کې ټول ملکي کسان ښځې کوچنیان او نارینه شامل دي په سیمه کې عیني شهیدان هم وایي چې پېښه خورا زوره وره او د ځاني زیان تر څنګ یې زیات مالي زیانونه هم اړولي دي مومنات دونه مومنات په دې چې وسه د روسي د خبرې ولا کې زد په خدای کبل ځای په تو به ګل د تل د ګولا مور اول کور مور ام سایګان او چپاوه چې صدر مش کسان ته پیانو چې مور راو ته لا مړی پراته و تقریبا هغه مړ مش په پستر کو ولې دلته پر دې ځای ډیر مړ او ډیر مټرا خراب سی و انو دا مش په دستور کې د حال وای د ابرید مسولیت وسوال طالبانو په غاړه خستی طالب ویان کار یوسف احمدی وای چې په برید کې کومندان رازق سخت ټکی کړی دی جاوید احمد تنویر یک ټلویزیون کندهار د ملګرو ملتونو لخوا په هلمند ولایت کې د طالبانو لخوا د سر پرې کولو بابې زګنل او د هیواد وسلوال پوز لپاره د استوګنځایونو پر جوړولو د وزیرانو شورا هوکړه نړۍ 5 بجې دوام کوي مشرانو جرګې په هیواد کې د ورستۍ ورځو پر خونړیو بریدونو په کلکه نیوکې کړې او له طالبانو غواړي څو په هیواد کې له وینې تویدو څخه د مخنیوي په موخه د سولې له بهیر سره یوځای شي د غونډه ټینګار کوي چې طالبان باید خپلې غوښتنې د سولې له لارې او د قانون پر بنسټ ترلاسه کړي په همدې حال کې د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د امریکایانو لخوا د حقاني ډلې ته د خوست پکتیا او پکتیکا ولایتونو د سپارنې پر سکالو هم په کلکه نیوکه کړې ده
مشران جرګې د هلمند په ولایت کې د ولستون ملکی وګړو څخه د سرونو د پریکولو له عمله په کلکه نیوکه وکړه. دوی وایي چې طالبانو تل په هیواد کې په تاوتریخوالي لاس پورې کړی دی. بل پلو د مشران جرګې ځینې غړي د پکتیا په ولایت کې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي ګوند او حقانی ډلې لخوا د ملکي وګړو د وژل کېدو له امله اندېښنه څرګنده کړې. دوی د امریکایانو لخوا د حقانی ډلې ته د خوست، پکتیا او پکتیکا ولایتونو سپارل چې د پاکستاني رسنیو لخوا خپره شوي هم نیوکه وکړه. لارې ته راځي په لاره کې خپل ښکته کوي او وژني او حلالوي چې وایي درې ولایته د افغانستان د حقاري شبکې ته ورکوي په دې خاطر چې دوی نفوذ لري دا مستقیما دخالت نه لري. په همدې حال کې د مشران جرګې مشر د دولت له وسلوالو مخالفینو غوښتي دي څو په هیواد کې د وینو د تویولو بهیر پای ته ورسوي او د سولې له بهیر سره یو ځای شي. طالب ته زموږ بیا غږ ده چې ته د سولې ټغر ستا په وړاندې خلاص ته مخالف ته زموږ د سولې ټغر ستا په وړاندې خلاص ته راشه خپل حقوق دي د قانون په چوکاټ کې وغواړه د افغانستان سناتور شه، د افغانستان وکیل شه، د افغانستان رئیس جمهور شه، د افغانستان ملت ته باور وکړو موږ ته په قانون کې خبرو دي مهرباني وکړه دغې لارې راشه نظام ته شریک شه او د ټوپکو د کوتک نه لاس واخله انشاءالله. دغه څرګندونې یو ورځ وروسته له هغې کېږي چې د افغانستان حکومت په هیواد کې د تاوتریخوالي د زیاتوالي په برخه کې خبرداری ورکړی وو چې د دولت وسلوال مخالفین به کرار کرار د سولې د خبرو اترو فرصت له لاسه ورکړي. ملګري ملتونه وایي چې د طالبانو لخوا د سر پرې کولو دوام به په افغانستان کې د سولې خبرو ټیکاو او ډیموکراسۍ پر وړاندې خنډ نه وي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو څانګه همداراز په هلمند ولایت کې د طالبانو لخوا د اویا تنو سر پرې کوونه اندېښمنونکی کار ګڼي او له نړیوالې ټولنې غواړي څو د دغې پیښې د ترسره کوونکو د مجازات په مجازات کې له افغان حکومت سره مرسته وکړي. د دې تر څنګ د طالبانو دغه کار د علماو شورا، اروپایي ټولنې او یو شمېر افغانانو له کلک غبرګون سره مخ شوی دی. د هلمند ولایت د کجکی ولسوالۍ په روشن آباد سیمه کې د طالبانو له لورې د ولستون عام وګړو د سرنو له پرې کېدو وروسته په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د دفتر استازولۍ د طالبانو له لورې د عام وګړو د سرنو د پرې کېدو د دوام په اړه اندېښنه څرګنده کړې او دغه کړنې ناوړه، د خواشنۍ وړ او د اسلامي او انساني ارزښتونو پر خلاف بللې ده. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د استازولۍ ویان د افغانستان له ملاتړ کوونکو هیوادونو څخه غواړي څو د دغې پیښې د لاملونو د پیژندلو، نیولو او محاکمې برخه کې له افغان حکومت سره همکاري وکړي. شورای امنیت از تمام کشورها تقاضا میکنه تا با دولت افغانستان در رابطه با هر کمک که میتونن که این مردم به دست چنگال قانون سپرده شوند، تمویل کنندگان، تطبیق کنندگان و پلانگزاران از چنین عملات به جزای اعمالشان برسند. نوموړی همداراز د طالبان له لورې د سرنو د پریکېدو دوام په افغانستان کې د سولې او د دموکراسۍ د پرمختګ خنډ نه بولي. هیچ عمل از این دست مانع صلح، ثبات و دموکراسۍ در افغانستان و روانده که مردم افغانستان و شورای امنیت تعیین کردن نخواهد شد. بلخوا یو شمیر کابل خاریان وایي چې طالبان د خلکو د سرنو د پرې کېدو په دوام سره له کرکې پرته بل څه نړیوالو ته نه رسوي. این نه کدام کار انساني است، نه کدام کار اسلامي است. مردم از یک از اسلام دور کنن، از جامعه دور کنن، دیگه کار نمیتونن. ما نمیدانیم که چی اسلامت است و چی قانون است، یعنی چرا چند ارگان دولتی اونجا امنیتی بذار اونجا است. اروپایی ټولنې هم دغه پیښه په کلکه غندلې ده. د طالبان دغه کړنه دوه ورځې دمخه وروسته لغ وشوه چې ولسمشر کرزي په خپلې اونیزي راډیوي وینا کې یو ځل بیا پر طالبانو د ورور غږ وکړ او له هغوی څخه یې وغوښتل څو له تاوتریخوالي لاس واخلي او خپل عادي ژوند ته دوام ورکړي. د وزیرانو شورا د هیواد د وسلوالو ځواکونو د اقتصادي اکر د ښهوالي او د هغو ترمنځ د ډاډ فضا جوړولو په موخه دغو ځواکونو ته د استوګنځایونو د برابرولو پالیسي تایید کړه. د ښار جوړونې وزارت وایي چې د وزیرانو شورا ښکیل وزارتونه یې اړ کړي څو یاده کړنلاره د هیواد د وسلوالو ځواکونو د اړتیاو پر بنسټ پراخه او د هغه د پلي کولو کړنچاره جوړه او د دغې شورا راتلونکو غونډو ته وړاندې کړي. د ولسمشر د وړاندیز له مخې د افغانستان وسلوالو ځواکونو ته د استوګنځایونو برابرولو بهیر د چارې ادارې له لورې په ډاګه شوی.
چې بخی د وسلوالو ځواکونو ترمنځ د ډاډیانې او اړین سمون رامنځته کول ورته د استوګنځایونو برابرول کړل شوي. د ښار جوړولو وزارت وایي د بهیر له څړلو وروسته به د ملي دفاع، کورنیو چارو، ښار جوړولو، د کرنې، اوبو لګونې او مالدارۍ وزارتونه، څارګره ملي اداره او د چارو اداره په ګډه سره کار وکړي. ما آماده هستیم که انشاءالله با سایر وزارتخانه و اداراتی که شامل امی بخش است ما بشینیم سر صحبت کنیم، میکانیزم های کاری و تطبیقی زیر جستجو کنیم. با تجربه که در راستای مسکن سازی داریم ما بتونیم که در این راستا قلم برداریم. دولت افغانستان تصمیم داره با اسری وقت و با فرصت ها و امکاناتی که در دسترس داره تمام اعضای نیروهای مسلح افغانستان که بر اردو، پلیس و نیروهای امنیت ملی افغانستان فعالیت میکنن اینا دارای خانه باشند. ورته مهال د ملي دفاع وزارت د بهیر په لیکدل د افغان ځواکونو په اڅونه کې اخیسمن پولی از یک طرف اتوریته و ایشیت منصوبین امنیتی حفظ بشه و از طرف دیگه اینا خاطرشون جمع باشه از بعضی مسائل مثل خانه و یا از اینی که به معیشت خود ضرورت دارن به امون اندازه سر روان از اینا، سر مرال از اینا، سر افکار از اینا تاثیر داره. دغه بهیر وروسته هغې د ولسمشر له لورې راورسره شوی چې له دې وړاندې د دولت کارکوونکو ورته د استوګنځایونو له ویش سر ټکاوه. داسې چې د ښار جوړولو مرستیال وزیر هم ویلي دولتي کارکوونکو ته به د استوګنځایونو د ویش لړۍ د یوه ځانګړې کمیسیون له لورې څارل کیږي. د پنځیر ولایت چارواکي گاونډي هیوادونه د دغه ولایت د اوبو او برښنا بند د کار له پیل څخه د مخنیوي لپاره پر هڅو تورنوي. د پنځیر د والي مرستیال وایي چې دغه هیوادونه له یو شمېر وزارتخونو څخه په ګټنې هڅه کوي څو د دغې پروژې کار وسنډوي. نوموړی وایي چې د پنځیر ولایت د اوبو او برښنا بند له جوړېدو سره به د څلورو ولایتونو اوسیدونکي له برښنا څخه برخمن او د کابل او څلورو نورو ولایتونو سیندونه به هم له اوبو ډکې شي. د پنځیر ولایت د زیاتو روانو اوبو درلودونکی دی چې کولی شو له دغه اوبو څخه د برېښنا د تولید او انرژۍ برخه کې کار وکړو. د پنځیر مرستیال ولي وایي چې له تېرو څو کلونو راهیسې په دغه ولایت کې د برېښنا د تولید او اوبو بندونو جوړولو د سروې او ډیزاین کار پای ته رسېدلی. خو ګاونډي هیوادونه له دې امله چې د پنځیر اوبو څخه جلد ګټه واخلي په یو ډول نه غواړي چې دغه پروژې کار پیل کړي. از چند سال به این طرف سروې او ډیزاین بند برق دهنه پنځیر ولایت پنځیر تکمیل شده. اینجا مداخلات موجود است به خاطر از اینکه همسایه ها کوشش میکنن که چی از طریق وزارتخانه ها، چی از طریق مردم، حتی یک بار مردم ما را تحریک کرده بودن که این شما را کاملا زیر آب میسازه و پنشیر جای برای سکنه نمیمونه و مطلقی بند میشه و به این شکل گپا. تبیری لحکومت خوب وقتن تو دکانده و دونه چلاته مخنیه رو کنید. څو د پنځیر ولایت کې د اوبو او برېښنا د بندونو جوړولو چارې په مخ ولاړې شي. نوموړی وایي چې د دغه بند په جوړولو سره به څو ګاونډي ولایتونه له برېښنا څخه برخمن شي چې دې په خوا کې به سلګونه جلې به کرنیزه ځمکه هم خړوبه شي او زیات شمېر کسانو لپاره به کاري اسانتیاوې هم برابرې شي. کې بند نه تنها برق میده به سه ولایت و چهار ولایت افغانستان و یک چیز کاملا دائمی به افغانستان میشه، بلکه دو نهر دیگه هم کشیده میشه که یکی به طرف پروان و دیگه به طرف کاپیسا و همچنان میتونه که دریای کابل هم از اینجا ما دوامدار آب داشته باشیم، از طریق دشت چنتله مثلا داخل آب دریای کابل بریزه و دریای کابل همیشه آب داشته باشه. و یکی که در پنځیر بولد که دوبو آب ریخنا بندون پا جوابول سر به تاجکستان در وارداتی ریخنا سر در افغانستان تلا و تردیر کم شید. د صرفانو ټولنه په شهزاده سرای کې پر ډالرو د تومانو بدلېدنه اندېښمنوونکی ګڼي او خبرداری ورکوي چې که چیرې دغه بهیر دوام وکړي په هیواد کې به اقتصادي کړکېچ راولاړ شي. د دغې ټولنې مشر وایي چې په تیرو شپږو میاشتو کې د هرات د اثارو په بازار کې پر تومانو یوازې 200,000 ډالره بدلېدل، خو اوس دغه کچه له اویا څخه تر اتیا میلیونه ډالرو رسېدلې او دغه پیسې له هیواد څخه بهر ته قاچاق کیږي. خو د افغانستان بانک وایي هیڅوک حق نه لري څو له 20,000 ډالرو څخه ډېرې پیسې له هیواد څخه وباسي. په شهزاده سرای کې ډېری بهرني اثار تبادله کیږي. دامګړي زیات شمېر صرافان د بهرني اثارو په تېره په ډالرو باندې جیروني پیسو پر تبادلې بو. ځینې دغه صرافان وایي چې تېرو شپږو میاشتو پرتله په ډالرو باندې تومان بدلول زیات شوي او د ورځې سلګونه میلیون تومان او ریال په ډالرو او یورو باندې بدلېږي. در حدود روزانه 100 میلیون تومان در بازار تبادله میشه. د صرافان د ټولنې د مشر په وینا دامګړي تېرو شپږو میاشتو پرتله د ډالر افغانۍ په وړاندې د تومان ارزښت سل په سلو کې راټیټ شوی، ځکه چې په کابل او هرات کې په ډالر او یورو باندې د ایراني اثارو بدلول ډېر شوي. نوموړي خبرداری ورکړی که چیرې دغه کار دوام وکړي نو افغانستان به ډېر ژر له اقتصادي ناورین سره مخ شي.
یا ادعا دارن که ما دروازه ترخم یا ترغندی یا را کنترل داره، اما سرحد طولانی که ما با پاکستان و ایران داریم یک مشکل است. با جز از اینکه ارگان های کشفی ما در این قسمت فعالیت جدی خود داشته باشه، غیر از این ناممکن است ای و بسیار وقت نزدیک یک بحران اقتصادی را در افغانستان بار میاره. چه ما در مخی نیویورک تایمز لیکلیم چی ایران داریم بانک مرسته پا افغانستان که خپل پیسې په یورو او ډالر باندې بدلوی او هغه ایران ته نگدوی سول دی لاره لپولی کڑکی چه خزان وش غوی خود افغانستان بانک وی چاریم بانک یواز در افغان کڑول پیسې ایران ته نگدولی دی. ما آریان بانک مثل دیگه بانک ها زیر قانون بانکداری افغانستان مورد مراقبت میکنیم که از قانون ما تخطی نکرده باشه. این که به دیگه ممالک چقدر تاثیر یعنی ارزش ریال در مقابل افغانی نیم شده و در مقابل دلار هم این چیز نیم است، بسیار کم شده. با همدار که سوداگرای صنایع خونی پر دلار باندې ایرانی پیسو د بدلول او افغانستان څخه ایستل د اندېښنې وړ بللی او وایي چې دغه کار د هیواد ملي اقتصاد زمانوي. د بازار هم بغیر از بانک مرکزی دلار از بابت قراردادهای کلانی که با یوس آرمی و با مؤسسات بین المللی وجود داره پول سخت یا هارد کرنسی به افغانستان زیاد میه و از طریق همین پول یک مقداری از بحران مالی کشورهای همسایه و ضرورت از وا به پول سخت رفع میشه. به خاطر از اینکه بسیار با آسانی از بازار ما خرید کرده میتونن. در کابل خرد صرافان طولانی پاینا دمگرد تیر و شپاگ مشت و پردلا پا شهزاده سرایی که در دلار ارزش دیر کم شوی زکای چه دیره بحرانی اثار پا تیر بیر دلار پا تومان بانده لتبادل اروس تا ایران تا قاچق کی پا دی برخی که محصه وکرد سو پا کابل که دی ایران در سفارت نظر هم واخلو خوب بریالی نشو. د اطلاعات او فرهنګ وزارت په پښتو او دری ژبو کې د انګلیسي وینو له ډېرې ګټنې اندېښنه څرګندوي. د اطلاعات او فرهنګ وزیر ټینګار کوي چې تر راتلونکې یوې میاشتې به هغه لوحې چې پر پردیو ژبو لیکل شوي دي پاکې کړي. نوموړی په مزار شریف ښار کې د ایراني ډیپلوماټانو په نوم د یو واټ له نومېدنې هم بې خبري څرګندوي. د ولسي جرګې دیني او فرهنګي کمیسیون د هغه څه په اړه چې د رسنیو لخوا د ملي او علمي اصلاحاتو نه مراتول بلل کیږي په دې اړه یې د اطلاعاتو او فرهنګ وزیر د دغه کمیسیون نننۍ غونډې ته وربللی و. په همدې حال کې دغه کمیسیون غړي هم د ملي مصلحاتو په اړه بېلابېل لیدلوري لري. نمیتونیم پوهان د تغییر بدیم، نمیتونیم پوهنتون تغییر بدیم. واضح و آشکار است تر محکمه یکی از مصلحات ملی هست، ما نمیتونیم میری تغییر بدیم. اما در پلوی انکشاف توصیه چرا زیر نگیرن؟ شما نگاه کنید، مثلا ما ولسی جرگه داریم، اصلا معنی ولسی جرگه یعنی جلسه مردم. ما اگر به جای از اون مجلس نمایندگان بگیم معنی دقیق تر است و این به معنای حذف ولسی جرگه هم به نظرم نیست. باز تلویزیون ها که میبینم میگه اعلانات بازرگانی نه مثالش، یا ما بانو را ببین و این به قریجات مشتوی نکاز میکنه میشه ما در خلفیش میگه استر مکمه استر مکمه میگه درست در قناعت داریم. شما خود روی سرنگوالی را روی سرنگوالی میگه انا حال شما بر ما ببونگی این خوشو در زبان پشتو درست ما این قناعت داریم ولی زبان دری از خود چی میگن امی دو تا زبان دری چی میگن میخواید عقلی دری اینجا بود طرف کنیم برادر قضاوت خوب چیزیه. په دغه غونډه کې د اطلاعاتو او فرهنګ وزیر په ورځنیو چارو او لوحو کې د زیاتو انګلیسي وینونو د کارونې له امله اندېښنه څرګنده کړه. به زودی اگر وضع همه قسم باشه هر دو زبان ما چنان آلوده میشه با انګلیسي که دیگه مثل که برادرای دیگه ما میگن که انسپکتر سب راغلی و چیه و انتروگیشن و کی نزدیک است که ما هم خدا نخواسته هم قسم شویم در حالی که د ولسي جرګې دیني او فرهنګي کمیسیون غړو د اطلاعاتو او فرهنګ په وزیر باندې هم له دې امله چې د مزار شریف په ښار کې د حضرت علي کرم الله وجهو زیارت ته څیرمه یو واټ د ایراني ډیپلوماتانو په نوم نومول شوی په کلکه نیوکه وکړه خو نوموړي د دغې موضوع په اړه بې خبري وښوده. پیشنهاد به ما نامده به او سبب ما نمیدانم کی واقعا امتو شده یا نشده. ایده دیگه باز از خود کسایی که اونجا هستند آدم باید بپرسد. تاکید روی ازی که نامگذاری های تمام شهرهای افغانستان از وزارت اطلاعات و فرهنگ شاید روی موافق نیست. این تمرکز بیش از حد به وجود میره. یک کوچه را نامگذاری کنیم ما از وزیر اطلاعات و فرهنگ بپرسیم که یک کوچه د اطلاعات او فرهنګ وزیر په دا سال کې د مزار شریف په ښار کې د واټ د نومولو برخه کې بېخبري ښوولې چې له دې وړاندې د بلخ ولایت چارواکو د ایراني ډیپلوماتانو په نوم د دغه واټ د نومولو برخه کې له خپلې پرېکړې دفاع کړې وه او ویلي وي چې ایران هم څو واټونه او ځایونه د هېواد د مطرح شخصیتونو په نوم نومولي.
د مصر ولسمشر د سوریې د ولسمشر بشار الاسد لګوخه کېدو ملاتړ کوي، خو په هغه هیواد کې د هر ډول بهرنۍ پوځي لاسوهنې مخالف دی. محمد مرسی چین ته د خپل سفر په ترڅ کې همداراس ویلي چې د ایران پر وړاندې د هر ډول پوځي غبرګون هم مخالف دی. د مصر ولسمشر محمد مرسی نن د رسمي سفر په ترڅ کې چین ته تللی او ټاکل شوی چې له دغه سفر وروسته ایران ته هم لاړ شي. مرسی له دغه سفر مخکې له رویټرز خبري اژانس سره د مرکې پر مهال له واک څخه د سوریې د ولسمشر بشار الاسد پر ګوښه کېدو ټینګار کړی و. هغه درې چې چین، ایران او روسیه ورسره مخالف دي. ماذا یجب عمله؟ موږ په سوریه کې د هر ډول پوځي کړنو سره مخالف یو. موږ غواړو چې سولې او اغېزمنو لارو چارو په کارونې سره د سوریې له خلکو سره مرسته وکړو، څو له دغه انقلاب او د ازادۍ غوښتونکي غورځنګ څخه خپلې موخې ترلاسه کړو. په همدې حال کې نوموړي د ایران پر اټومي ودانۍ باندې د امریکا او اسرائیلو خوا له هر ډول پوځي کړنو سره د خپل هیواد مخالفت اعلان کړی. اوس د دې وخت رسېدلی څو ټول پوه شي چې جګړه ثبات نه رامنځته کوي، ځکه چې سوله د عدالت پر بنسټ ولاړه ده. موږ به هېڅکله هم پر بل باندې د برید یوه برخه ونه اوسو او هېڅکله به هم ونه منو چې زموږ او یا هم د سیمې امنیت د بېلابېلو لاملونو له مخې وګواښل شي. محمد مرسی زیاته کړې چې د مصر خلک له بریالي انقلاب وروسته غواړي څو له ټولې نړۍ سره دوستانه اړیکې ولري، او دولت هم غواړي څو د نړۍ له ټولې ودونو سره اړیکې وساتي او پیاوړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغه هیواد له اټومي بنسټونو څخه د ناژمن غورځنګ غړو هیوادونو د مشرانو او ډیپلوماټانو د لیدنې په موخه کوم پروګرام شتون نه لري. له دې وړاندې ایراني رسنیو رپورټ ورکړی و چې د ناژمنو هیوادونو په غونډه کې د ګډون کوونکو هیوادونو ډیپلوماټان به په ځانګړې توګه د ملګرو ملتونو مشر به د ایران له اټومي بنسټونو لیدنه وکړي. په همدې حال کې د دغه غورځنګ د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه هم نن جوړه شوه. زموږ نړۍ 15 بجې خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. دا چې تر دې دمه له موږ سره واست یو نړۍ مننه.